پی ٹی ایم دا تحریک لے بل تاسو دا حکومت باندې پریشر لپاره ساتلی دی انساني حقوق او آئینی حقوق غوښتلو دپاره دا پریشر دو هم ورته ویلی شي تاسو تنګ ټینګ شته مونږ دا کلام نه دی ویلي چې د پلانکي چې کوم بیان وکړه هغه که چېرته د پی ټی ایم د موقف نه اوټ شوی دی که چېرته شوی دی مونږ کله دا نه دي چې دا زمونږ موقف دی د ادارو خلاف نارې والی وي یا د پاکستان خلاف وږې نارې لګېدلې وي نو منظور پښتین آیا دغه نارې اون کی زموږ یو نارا ده د پی ټی ایم هغه خپل اجازه نور ټول ادارې نارې زموږ اجازه هم دي دا څنګه ازادي ده ځوانان مو قتل کیږي کورونه مړنګي کی دا څنګه ازادي ریاست ته کار چا مسله حل وی لر او بر ناستاسو مقصد چې کوم دین هغه سره تحریک چې کوم مقاصد دي فرغ شي مقصد خپل موازیخ دي هغه مو ریاست ته هم بیان کړی دي زموږ کار د خپل تحریک سره د خپل مطالبات سره افغانستان صدر اشرف غنی ته ما نه دي ویلي زما ګیله وزیر داخله ناراضي نه دي وزیر داخله هم پوښتنه دي څنګه د پنجاب د پښتون خبره ما کوي خبر اگر ریاست ته زموږ مطالبات د پنجاب نه نه دي ریاست د پښتنو حقوق ورکي چې د دوی خوله هم بند شي مطالبات چې تقریبا دا د دې پورتل موږ حل کړی دي روانور مطالبه وا روانور شپ رڼا ورځ قاتل وو دنیا دې وایي چې هغه مسله مطالبه هم شو میسینګ پرسنز عدالت ته ورکا که جرم یې کړی وي سزا ورکا تاسو نه غواړئ چې پوسټونو کې نرمي راغلی چې پوسټونو باندې اوخ لږ څه حالات ټیک شوي ریاست چې کوم چارواکي تاسو سره کښېني د مسلې تاسو د حل هلته یقینداني نه وي پریکټیکل کار وویني ټیک